خاغلی فضلالدین خان او خاغلی فلکناز او خاغلی محمد ایوب ایوب زما د وراره جاوید علم مومن ځای ته تشریف راوړی، موږ ورته هرکلی وایو. او دوی یو فرمایش دی د جانان کور، دا خو ټولو اورېدلی دی خو داسې د سندرغاړو نیمګړی نیمګړی ویلی دی. نو هغه ستاسو په خدمت کې او د دوی په خدمت کې وړاندې کومه د کچه خاورو نه جوړ دی، ځای په ځای په لوګي تور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. د غرمې دلته اوده وي هم د دې سفر د لاندې وچې څانګې پرې پرتې دي، د کدو بوټی پرې خور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. د منګو قطار ته ګوره په ګړونج کې چې پراته دي، هم په دغه جامو بس کې چې په سور منګي نه سکور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او په زړه ماته کټوي کې سره ګلونه د ورخاړي، په زړه ماته کټوي کې سره ګلونه د ورخاړي. ما ګلونه ډېر لیدلي خو د دې حسن لا نور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او دا تنور د دیوال خوا کې هغه غوټ کې دونکاچه ده، دا تنور د دیوال خوا کې هغه غوټ کې دونکاچه ده، دونکاچی سره په خوا کې کشمالی بوټی سمسور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروستو به پخیږي، لا خو اوس تنور لمبه شو ډوډۍ وروستو به پخیږي، د دیوال په میخ کې ځوړن ګوره هغسې لا شکور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او د کوټې په هغه غوټ کې څه په خوند زانګو زنګیږي، د کوټې په هغه غوټ کې څه په خوند زانګو زنګیږي. الله للو للو شا سوره خوږ آواز د مور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او هغه جاله د خسنو د برګو مینځ کې چې ښکاري، هغه جاله د خسنو د برګو مینځ کې چې ښکاري، تو تکر کی بهر لاړو د بچو یې پکې شور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او سو چرګان پکې اخته دي بوس په پنجو باندې نولي، سو چرګان پکې اخته دي بوس په پنجو باندې نولي، د کوسه د ور په خوا کې د سارو هغه خور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او یو خوا وچ دکې پراته دي دا خشاک دی د سیزلو، بل خوا شنه ګیا کوري کې چار ټومبلی پکې لور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او میخه لنګه شوملې ډېرې دیچکوړی د کوچو ډک دی، میخه لنګه شوملې ډېرې دیچکوړی د کوچو ډک دی، نن به حلق زما غوړ شي دا د ډېر ورځو سپور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او کندو ډک دی د دانو نه سګنی فصلونه خو، کندو ډک دی د دانو نه سګنی فصلونه خو، اوس د خپل برخه یوسي په جانان که د چا پور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او د دې کور دا ښکلي خلک څوک به څنګه کړي د نظره، د دې کور دا ښکلي خلک څوک به څنګه کړي د نظره، دا میل دا وو ماتو هغه ښکر په بلی سور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی. او دا نظم ما لیکلی و وحدت اخبار کې چاپ شوی مو، عظیم خان عظیم صاحب زموږ یو ملګری شاعر و، هغه راغی وایي چې یاره هر څه دې پکې راوستي خو سپی پکې نشته. نو هغه ما ورته وایي چې د ورور قافیه پاتې ده، ورور او سپی خو ډېره لرې خبره ده. خو بهرحال هغه لا ناست و چې ما ته هغه متل را یاد شو. نو ما ویل چې په غپ غپې ځان ښکاره کړ ځکه ما ترې ډډه وکړه، په غپ غپې ځان ښکاره کړ ځکه ما ترې ډډه وکړه. ځینې خلک داسې وایي چې خړ سپی د ګیدړ رور دی، دا بوتکی بوتکی چې ښکاري دا زما د جانان کور دی،
او د وکیلانو په تاریخ کې د وکیلانو پر وړاندې ټاونحال مردان دي. یو وکیل کاغذ راولي ګور طالب په کې نشته. دا به سره یو دوه سیزونه اضافه شو پر روانه کې چې د ډیوټ نه لک په پورته د برګون لک په خکته د ډیوټ نه لک په پورته د برګون لک په خکته په دیوال کې یو درې دی چې طالب په کې نسکور دی. دا بوتکی بوتکی چې ښکاری دا زما د جانان کور دی. پدې مخته کې نه جوړ دی چې دا خیرن کور به صادقه تاج محل باندې ور نکم. دا خیرن کور به صادقه تاج محل باندې ور نکم. هغه دلته کې اوسېږي چې زما د زړه ټکور دی. دا بوتکی بوتکی چې ښکاری دا زما د جانان کور دی.